عثمان استا دا قیدا قلیدا فکیدا قمشنا روزا قلیدا. السلام علیکم د شمال ریډیو ډیرو قدرمند او اوریدونکو، زیم احمد سالار د پروګرام روخانه لارو سره یقینا تاسو ته هم زما واز ناشنا ناشنا لګي چې نور خلخو پر حاضر ځان اسوي د نرن احمد سالار د کوم طرف پراغه. نو بعضی وخت کې به دا کیږي چې کله ملګری مصروف وي نو زه به هم تاسو په خدمت کې حاضرېږم. نن زموږ سره پروګرام د روخانه لارې او مفتي کرام صاحب زموږ سره میلمه وي، نو تاسو د نورو خبرو کولو نه مخکې زم د مفتي صاحب طرف ته او هغوی تر کلی وایي. جزاک الله خیر، مننه جی. مفتی صاحب څنګه افتم؟ خیر افید دی، شکر دی ستاسو دعاګانې. څنګه محسوس وې نن د سره خپل ملګری نشته زدر سره؟ وندرفل جی، ډیر مزه کوي جی. خانو ان شاء الله نن به د ملګرو سره غږیږو، چونکې نن داسې شپه ده یو داسې ورځ ده سبا چې په هغې باندې د دنیا تیارې ختمې شوې دي، یو نوی انور راختی دی، یو داسې زندګۍ آغاز شوی دی چې موږ ویلی شو چې د انسانیت تکمیل شوی دی، دنیا نوی نظام راوړی شوی دی. مفتی صاحب که موږ وګورو نو د آدم علیه السلام نه رواخله تر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم پورې الله وخت په وخت باندې دوی دنیا ته خپل انبیا رالیږلي دي د دغه انسانانو د هدایت لپاره، د هغوی د انسانیت د تکمیل لپاره، او د ټولو نه زیات کم چې مطلب دا دی په هغې باندې خاتم النبین دی، په هغوی د انبیاو تکمیل شوی، په هغوی د انسانیت تکمیل شوی دی. نو سبانۍ به هغه زموږ سره بار ربیع الاول ورځ مانځلی کی بار ربیع الاول دی، خو ستاسو طرف ته چې درځم زما خپل خواهش دا دی مفتی صاحب چې لږ منګه د رسول کریم صلی الله علیه وسلم د ولادت نه مخکې په هغه معاشره باندې لږ بحث وکړو چې په هغه معاشره کې څه وو. منګ وتا د جاهلیت زمانہ وایو، خو آیا د جاهلیت څنګه پاږي کی اکثر منګ د علماو نه ورو چې هغه خلکو بخپلې نونی خخولې ژوندې اغوی بتربګنې نه پاللې، د اغوی د عربو په معاشره کې چې کوم بت پرستی وا بازی په کې دا و چې ستاره پرستی مو یعنی د ستورو عبادت بیم کاو، دا سیم په کې بیا اورو د تاریخ په پاڼو کې چې ملحدان په کې و چې د خدای د ذات نه د جزا د سزا نه د هغوی نه منکرو، خو د دې سره سره په دغه خاوره کې څه داسې قوت هم و. یو طرف ته موږ وګورو مفتی صاحب چې دغه عرب چې نو دا زیات شعرا پکې وو، او بل دا چې هغوی دومره د ذهنونو تیز وو چې هغوی به کله په سلونو سلونو شعرونه وویل نو هغوی به په یو ځل هغوی ته یادېدل، او کله که دغه سره موږ ګورو نو هغه به د نورو خلکو ته کوم چې به عرب نو غیر عرب به و نو هغوی ته به عجم ویله، او د عجم معنی ده زما خیال دی چې چاړاګان، یعنی هغوی به دغه خپل هغه کومه تیزه حافظه چې وه نو هغوی به ځان هغه ویونکي بولل، او زموږ د خلکو د دې نورو عجم حافظه چې وه هغه به ډېره کمزوري وه یا بسلو وه، نو دوی به په چاړاګانو کې بولل. دا خو هغه دغه معاشرې دغه بل ده چې په دغو هغوی به که خیال هم کړی نو قربانیانې هم کول، د هغوی څه میاشتې داسې مو وې چې په هغې کې به جنګ جدل هم نه کاوه، او بیا هغه قربانیانې به په دې شکل وې چې هغوی به کله حج ته راتلل د جاهلیت په زمانه کې نو وای د یو اوخې مخې ته به څه ګنټي غونته کې یا پیزار زوړونکو چې د هغه په هغه صبر سره به د هغې هغه مخکۍ خپې دغه کړلې دا زخمی کړلې، نو هغوی ته به بیا پته لګېده چې دا هغه اوخه ده چې کومه به د بوتانو نو بیا به هغه داسې وه چې ازاد وه، هغوی ته به څه ویلم. خو دغه معاشره کې د یو داسې ذات د یو داسې انسان تخلیق کېدل، که تاسو مفتی صاحب وګورئ چې کله موږ عربو ته لاړ شو او د هغه خاورې ته هغه ځای ته وګورو چې یو طرف ته جاهلیت و په هغه خاوره کې، بل هغه خاوره باندې سبزه نه وه، په هغه خاوره کې اوبه نه وې، لکه داسې یو ډېره سخته خاوره وه، په هغې کې د یو داسې انسان پیدایش کېدل چې هغه د ټول علم دپاره د ټول انسانیت دپاره محسن وی رحمت للعالمین وی، نو واقع چې دا یو غټه معجزه هم وه، او بل دا چې دا حقانیت هم دی د اسلام په حقانیت باندې یو دلیل هم دی چې په دغه خاوره کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدایش کیږي. مفتی صاحب که موږ دغه ته راشو نو عبدالمطلب صاحب کوم چې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم داداو تاریخ پاڼې لیکي چې هغوی خوب ولیدو
یو زیره وکنی چې په هغه کې به تاسو ته اوبه راشي. نو که هغه خیال وکړي په مکه کې چې کم دوم بوتان پراته وو، نو هغه ځي عهد ده وکړو چې یاره دا ځای زه راکنه، ما په خوب کې لیدلي چې دا د زمزم چینه ورکه شوې وه. نو بیا چې هغه کله راکنی او هغې کې قریش راځي او هغه منع کوي، او بیا دې مطلب دا دی د دوی چونکې د قریشو د نور خاندان په مقابل کې دیو زیات لږ طاقتور و قوت و، نو بیا چې کله دی دغه کېږي که ماته دلته اوبه رالې، نو زه به مطلب دا دی زما لس زامن الله ماته راکړه، نو زه به یو د الله په نوم باندې قربانی کوم. او بیا چې کله هغه اوبه راځي، نو په مکه کې په قریشو کې د ده هغه رتبه هم اوچتېږي او د ده په هغه تکریم او تعظیم کې اضافه هم کېږي. بیا چې کله هغه خپل اوس نظر یې چې کم منلی دی، نو چې هغه کله پوره کوي او کله دی مطلب دا دی د خپلو بچو سره هغه پال اچوي، نو پال د عبدالله رفیع جی. او بیا دغه شانتی یو ځل دوه ځل بیا قریش راځي او دا ورته وایي چې نه ته دا قرباني مه کوه. بیا کومه اګاهینه چې وي چې هغه راشي چې ورته وایي چې یاره تاسو داسې کوه چې لس اوښان یو طرف ته ودروه او پال اچوه، نو دی لس اوښان سیوا کوي او پال اچوي، نو تقریبا اوښان سلو ته ورسېدل. او چې کله سلو ته ورسېد، نو هغه پال د اوخانو په نوم باندې راوخته. او دغه شانتی عبدالله چې کوم زمنګ د محمد صلی الله علیه وسلم والد صاحب دی، بیا د هغه واده کیږي او د واده نه وروسته هغه مطلب دا دی د تجارت په غرض باندې ملک شام ته ځي، او چې کله واپس راځي نو په مدینه کې بیمار کیږي. بیا خپل بچی حارث د هغه پوښتنې للیږي چې یاره هغه بیرته مکې ته راوړي عبدالمطلب صاحب، نو چې هغه کله ځي هلته د عبدالله صاحب د دې دنیا نه د هغوی رحلت کیږي. او دغه شانتی رسول الله صلی الله علیه وسلم لا د مور بی بی په ګیډه کې دی چې هغوی یتیمانان کیږي. او بیا هغه ورځم راځي چې 12 ربیع الاول کم ته چې موږ 22 اپریل په عیسوي په کال کې 571 عیسوي باندې د پیر په ورځې رسول الله صلی وسلم پیدایش کیږي. او دغه پیدایش یوازې د مکه خاوره نه روښانه کوي، بلکې ټول دنیا د هغوی د پیدایش سره روښانه کیږي. نو د دې دومره تمهید مقصد مې دا و چې نن به موږ به د رسول کریم صلی الله علیه وسلم په هغه اسوه حسنه باندې بحث کوو، او زمنګ سره به زمنګ مینوال هم راځي، هغوی به زمنګ نه پوښتنې هم کوي، هغوی موږ ته میسج هم شي کولی په 571 باندې. او که چېرته په دغه پروګرام کې په لایو کال باندې زمنګ سره شرکت کول غواړي، نو زمنګ د ټلیفون لیکه خو ټولو ته معلومه ده 0942 222 433. نو په دې سره هغوی کالونه هم کوي، پوښتنې به هم د هغوی نه لو. خو درځم ستاسو طرف ته چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک دغه اخلاق مبارک، د هغوی ژوند مبارک، د هغوی بچپن کې چې کم وخت تیر کړی، کله چې هغه د صادق او امین په نوم باندې شهرت مومي، تاسو مفتي صاحب دغه ته په کم نظر ګورئ؟ او د اسلام زمنګ سره په دغه کې د تاریخ پاڼې څومره ډکې دي؟ الحمدللہ وکفا والصلاة والسلام علی خیر البریت محمد و آلہ الذین اصطفا، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تبارک و تعالی ولکم لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. اما بعد سالار صاحب ستاسو دراتللو ستاسو د پروگرام د منعقد کولو ډیر شکریہ ادا کوم د ټولو معاونینو ملګرو. څنګه چې تاسو وویل، حقیقت دا دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات اقدس به حیثیت دی یو پیغمبر، د آدم علیه السلام د تخلیق نه مخکې هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله جل شانه په لوح افلاک کې د نبوت فیصله شوې وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم نه صحابه رضی اللہ تعالیٰ عنہم تپوس سکلو چې د الله پیغمبر ته کله الله پیغمبر ګرځولې، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل كنت نبیا والآدم بین الماء والطين، زه په هغه وخت کې پیغمبر وم چې کله د آدم علیه السلام بدن د خاورې او د خټې د خاورې او د اوبو په منځ کې پروت، مطلب د هغه خټه هم له الله جل شانه نه واخلې او زه الله پیغمبر ګرځولې م. د الله د پیغمبر حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی واحسن منک لم تر قط عینی واحسن منک لم تلد النساء خلقت مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء،
وی ته دومره خسته پیدا کړه شوی چې ما د سوک نه دی او ته مور د سیزی غولای چې دې په شان حسین او جمیل چام نه لزی غولای او کزه وې ما چې ته د کمیون او د عیبون د س پاک الله پیدا کړل لکه څنګه چې تا خپل ځان پاک غوښتل هر عیب سی مبرر تخلیق اتوار دا عجیب کمال دی چې الله د پیغمبر چې څنګه شان نرالی دی عظیم دی تس د هغه د تخلیق ټول مرحله الله جل شان ډیر زیات احسن پیدا کړی دی چې د دې وجنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا تر تل څنګه چې تاسو فرمایل دا حقیقت ته چې دا یو عظیم ما معجزه ده بالکل دا الله د تخلیق بالکل په معجزاتو کې هم عظیمه تخلیق دی چې عظیمه معجزه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم په یکم جهټ باندې 571 عیسوی چې دا اوس 2020 عیسوی ده کنه دا 571 عیسوی و او علما په دې کې اختلاف ته سرار سی چې دا نو ربیع الاول دی آٹھ ربیع الاول دی کبار ربیع الاول دی بهر کف هغه ته موږ نوزو جی اکثر علما لیکلي دي په دلیل سره چې کوم او زمونږ چې دا ډیجیټل کمی کلینډر راوتی دي چې موږ په د پارورډ مخکې پې تلی شو بالکل د روانو سل 200 کال لپاره 0 کال لپاره هم پې مطلب موږ معلومات کولی شو د 13,000-2,000 کال معلومات هم پې کولی شو د هغې مطابق دایمي چې کوم کلینډر دی جی د هغې مطابق نو ربیع الاول ډېره زیاته مضبوطه دلیل دی د علماو په دې کې بهر کیف خو قول شته د بهر ربیع الاول هم په دې وجه مطلب د دې یو بنیاد دی د تاریخ سره تاریخ هغه مسلم دلیل نه جوړیږي علماو په دې باندې وضاحت کړی دی هغه یو بېله موضوع د هغې باندې به سوخ راشو انشاءالله د الله پیغمبر د پیر ورځ وه او د سهار صبح صادق ټایم دی چې مطلب سهار پېشمنۍ ختم دی او سهار شروع دی چې دا علماو ذکر کړي 4 بجې او 28 منټ تقریبا او 10 سیکنډ جوړیږي جی بالکل دا ټایم دی جی او د الله پیغمبر دنیا ته تشریف راوړو د مور د بدن نه د الله پیغمبر دنیا ته چې دی مطلب منتقل شو والده د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله زما د ماشوم پیدا شو نو په کومه کوټه کې کوم ځای کې چې ماشوم ولادت وشو په اغزي کې د دره پیدایش نه پس یو سپین دون راغلی مونږ چې نن سبا وته دا دون وایو کنه په دې ژمي کې چې ویږي د پنجاب علاقه کې ډېر زیاتې زمونږ د علاقو کې لږ کم داسې دون راغلی چې انسان د انساني نظر نه اوجل شي پنا شي ما خپله چې کوم ځای کې ما سره ماشوم پروت و ما خپل د ماشوم هغه تاکیه او گدی چې کوم دا هغه خالی بیا موندله بالکل بالکل خالی و ماشوم نو نو زه ډېر سخت خیبت واغستم دا جرګ ډېر مختصر و الله جل شان واپس هغه دوند او هغه ګرد ختم کو او واپس خپل ماشوم ما په خپل زی بهنه پروت ولیدلو زه ډېر خوشاله شوم بالکل د الله پیغمبر نه تپوس شو مفهوم دا حدیث ته د الله پیغمبر وې دا سو د الله پیغمبر فرمایل ما ته الله ملکوت السماوات ارانی الله ملکوت السماوات والارض ما ته د ځمکې او د اسمانونو تخلیقونه الله خودل دې ټایم کې دا هغه انسان دنیا ته تشریف راوړی چې دا دې کائنات د ټول نه عظیم بادشاه دی په انسانانو کې چې ځکه دته الله جل شانو د عظمت هغه نښې وښودلې چې هغه په عالمي انسانانو کې ډېر کمو خلکو تجدید سیب ښکاري بیا الله جل شانه چونکه اخیری پیغمبر ګرځولو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات اقدس ډیر عظمت والو چی په دې وجه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله جل شانه د پیدایش په ابتدا کې د کائنات نظاری خود لري بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم چونکه والد سی عبد رسول الله صلی الله علیه وسلم مخ کې وفات شوی بالکل او شپک کال عمر ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسیدلو نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم مور محترمه بیبی امنا هغه هم وفات شول چې په داسې حال کې چې د الله د پیغمبر سره د خپل پلارنی کور د تری وا بالکل ابها هغه ته ویزه عملی تور ابها ته تری مځي ابها ته په مدینه کې مدینه سره د مدینه نه چې کله دی واپس اجي دی لاړل التا او د خپل پلار د قبر زیارت هم پیو کړلو او هغه پلار د امینی بین د پیغمبر استم ما ماخیله التا وځي صحیح د هغه نه واپس جات واغس واپس را روان شو صحیح نو د دې سره چې کومه خادمه ورسره د اغه ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قبر خوا سره پړاو دی
اغازی کی پڑاو کړو د زا غازی ته عملی ورغلی مچی صحیح نو آلت یو منگ چو تنن سبا دغه وایو کاهن وایو کاهن ناسته پالونه چ ګوري کنه او د ماشومان پالونه ګوري یو توي تب سرداري بل توي تب غلامي بل توي تب دیقاني بل توي تب کسبګري مستقبل پیشګویانه کیږي صحیح نو د دې چې کوم خادمه د سر تلی وا اغه د پیغمبر سم د مانوسه کول لپاره چې پلار د قبر غم او د مور چې سیا مطلب غ دړه جړه پر یاد د ماشوم خپکړې راشه چې د ماشومان سره مانوسه شي صحیح د الله پیغمبر لاس رواغ سو اغه هم اغه سړی لورکو نو چې هغه او کتل او د ماشوم ته یو کتل بس هغه اتوماتیک به اختیار به وشو شو چې کوم کاهن جی صحیح نو چا دې تاسو کو چی سي چلو شو سي چلو شو ایس پته ون لګی در چې سلام هی پس هغه په هوش کراله وی اق ماشوم څه شو اق بیا راوړی نو چاغه بیا ودره وسته به لاسو کتلو نو پور نه دا خادم نه تاسو کو چې دا سوک دی او د سنوم دی وی د احمد نوم دی د مکی دی قریشی دی بنو اسماعیلو کې بنو هاشمو کې دی بالکل نو چې دا ویلی بس هغه خلکو ته چغه وای خلکو وای چې تاسو هلاک شوی بالکل وی نبی په بنو اسماعیلو کې بنو هاشمو کې راغله دي او په دې سړی کې هغه نخې دي د ماشوم کې او دې ته دا ماشوم مفتی صاحب تاسو خبرو وکړه دا احمد چې کومونو د تاریخ پانی دام دي کی جی جی چې مورې خوب لیدلو امینی بی بی او پرشته تو ری شتا په ګډه چې کوم ماشوم دي نو د نوم به احمد نو چې کله پیدایش وشو نو مور بی بی بد ته احمد و جی جی خو نیکه عبد المطلب صاحب د نوم خو دی محمد جی نو د مور د طرفه د احمد هم محمد هم محمود هم محمود او حامد هم د الله پیغمبر د سی عجیبا عجیبا نمونه دي هغه خوب نامه محمد هي اے مؤمنو جسمه نقطه به رب کو گوارا نه بالکل الله پیغمبر نوم دی عجیبا دی احمد هم دی محمد هم دی محمود هم دی حامد هم دی دا اسم فاعل هم دی اسم مفعول هم دی مصدر هم دی مصدر میمیم دی دا مطلق هم دی دا په اطلاق سره جاری کیږي په تعدیس هم دا جاری کیږي دا یو علمي بحث کوي لکه څنګه چې د دوی شخصیت کامل او د سرنګ دا اسمیت کوم چې دی ډیر زیات کاملیت پکې نو هغه ته وی چې دا ماشوم محفوظه کا صحیح اسنه چې څوک ته نقصان ورسې نو دا الله پیغمبر مور مبارک ته په دغه ټیم کې زن کدن او د مرګ هغه کیفیت هغه حاضر شوی دی نو پیغمبر سم نه په مینه د مور مول شوم نه د پلار بالکل می رور په کور کې شته یو نه خور بالکل ډیر عجیب داستان دی او بل شپک کال ما شوم موتی سیب کمنګ وګورو نو رسول کریم صلی الله علیه وسلم چونکه د عربو ریواج هم دغه چې کله به پیدا شو نو هغه به رضای مور ته ورکا او دای مور ته نو تقریبا څلور کاله د حلیمی بیبی سره باتی شو هغه سره ژوند تیر کړی بیا دوه کاله د امینی بیبی سره تیر کړی دی او دوه کاله بعد بیا د مور سره د دوی نو چت شو نو هغه چې واپس راغل د هغه ابهاد خاورینه او خپل نیکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمواري ورس چوت کړل نو تقریبا د اتو کال عمر د رسول الله صلی الله علیه وسلم 2 میاشتې او 10 ورځې اته کال 2 میاشتې او 10 ورځې تقریبا چې عبد المطلب د دوه نیکه عبد المطلب هغه به دا په اوګو باندې ګرځول او ډیر ناز به ورکړ او ډیر ګرانو بچو کې به په د باندې ډیر تحدیث بن نعمت په تور باندې ډیر فخر کول او د دوی والد صاحب هم مغه ته هغه ته ډیر ګرانو جی دا دوانه مطلب پلار او زوی د خپل نیکه په مخ کې ډیر نازولي نازولي بالکل نو په دې وجه باندې علي رضی الله تعالی عنہ مور چې کله علي رضی الله تعالی عنہ په خېټه باندې نو بیا چون کې د ابو طالب په سرپرستۍ کې هغه راغله د ابو علي رضی الله تعالی عنہ والد صاحب نو کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته راځن کېدلو نو د علي رضی الله تعالی عنہ مور مبارکه چې کوم دا هغه به پورن ودرېدل شي بالکل نو د نورو زنانو د دین نورو اندرویانو باندې تپوس کو چې د ماشوم کې ستاسو صد سي خاص خبره ده چې د اغي وجنه تچ دې سه باندې غوډريږي کته وړاږي کته زیجا نور څه خدمت کې مشغول مطلب انټرنل چې سمره سرویسز دي ته سم کې مطلب د کور دننه نو ته د ماشوم ته سه با دراتلو په وسی باندې تچ دې پورن ودرګي دا ولي ناغه توي زما په خېټه باندې ماشوم دي او کله چې دا ماشوم کور ته را دن نشینې زما په دې خېټه کې هغه ماشوم خپې غځي
ماته ناس په دوران کې چې ما خېټه راغونډه شي به د بیني مافي ماته تکلیف پیدا کیږي زو درېم پورن او هغه ماشوم چې د الله د پیغمبر قدر او احترام د مور په خېټه کې مدالغه د الله جل شانو په حکم سره هغه په خېټه بدن باندې اتواریو اغا علی رضی الله تعالی عنه علی رضی الله تعالی عنه صحابه کې ډېر عظیم صحابي او دا به ویلي چې الله جل شانو چې په لوح محفوظ کې د انسانانو نه کومه وعده اغستې چې السطو بربکم قالو بلا زه ستاسو رب نه یم او د ټولو دوی چې وایي ما ته هغه وعده یاده ده او ځکه خو رسول کریم صلی الله علیه رضی الله تعالی عنه باب العلم دی بالکل نو الله جل شانه د اتو کالو دوه میاشتو لس ورځو په عمر کې چې پیغمبر سم ورسېدو نو خپل نکته هم چې وفات شو عبدالمطلب صاحب ته هم وفات شو جی بیا د اتو کال نه تر دیارلس کالو پورې دا ډېره غټه دورانیه ده جی بالکل دا ابو طالب چې کوم د علي رضی الله تعالی پلار دی د پیغمبر اسلام مشر تر دی جی هغه د دې خپل وراره سرپرستی او د نگهبانی ټوله د خپل ذمه کې خودل چی او هغه به د ځان سره ګرځولو بالکل نن کې دا هم بچیو خود هغه د بچو باوجود هغه د تصدیده سي امتیازي حیثیت ورکو د خپل رور په فقدان کې چرور مینشتا بالکل بیا د پلار یعنی د نیکه نازوله ماشوم نو سیو نیکه نشتا بیا مور نشتا ټول د چې سه باندې رور شتا نه مور شتا نه پلار شتا نو د یکتا دی د سړی ته چې د قدر او احترام هغه ډیر زیات ورکړي بالکل سکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زړو تمنا په انسانانو کې تمنا عظیمه تمنا دا وجز ماتره ایمان راوړي ایمان راوړي بالکل هم داسې زکه چې دا غټ احسانات د الله پیغمبر باندې وځي بالکل نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مطلب په زمانہ د صغر کې د ماشوموالی کې دی او دیارلس کاله تقریبا عمر دی نو ابو طالب صاحب رسول الله صلی الله علیه وسلم د شام په سفر باندې ځان سره بوتللو جی هغه ډیر عظیمه پل سفر جی صرف اشاره ہو تو کوم ورزم پسینه جی بالکل بحیر راہب پنوم باندی یو راہب او اغا چکل شام په سفر کې تلل نو ډیر د غل په یولمن کې په یو وادي کې داغه کور او په اغه ځکه باغ درس تدریس دی انجیل کولو جی بالکل نو خپل زینا د خپل اغا درسی زینا راوتلو دسی مخامخ ګوري چې اوریزم را روانه د ولاند یو قافله مر روانه ده او د شام لارې نیولې ده نو د پورن دا غزنی راوترو وی چې دا چې ارسو دی ډیر قدرمن خلک ته او د مکین را روان دي نو مکیز مکه اسیم قدرمن ده د الله د کور پی دی او د الله د پیغمبر مکان او موزی دغه ده او مولد دغه دی د دې خلکو قدر په کار دی فورن به رایب را لیو دی تلار تر راوترو وی کوم زین را روی مکین را چرته زی شام ته زی و تاسو عربي و یا عربي قریشان وی قریشان وی تاسو به زمانن ملمانی وی صحیح نو هغه د دعوت قبول کو د سره لاړل او د دو چې کم درس غزي او دا کم چې دسه مطلب ماحول دی را اجرار څه چې په غزمانه کې هغه کې د ملمانه شو جی صحیح نو دا پیغمبر اسلام په دغه زمانه کې د دیالس کال عمر دی د مخامخ ناشته او دا بهیر رایب خپل شاګردان ته درس تدریس کوي جی او سیرت النبی سیرت د محمد صلی الله علیه وسلم چې کم په انجیل کې ذکر دی چې عیسی اسلام یاتی من بعد اسمه احمد قران مجید کې هم دا غي تذکرہ شته چې زمانہ پس به پیغمبر راضی احمد بن نمی په انجیل کې چې کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت په تور د پیشګوئی سره ذکر دی هغه سیرت بیان شاګردان ته وی چې د سیو پیغمبر بر راضی چې دا غي وختان به ګمریالي وي نو به بالکل نیغ وي جعد حدیث کې راضی نو به بالکل جعد وي چې بالکل کړای شي وي او نو به بالکل نیغ وي بلکې دا به لچک لچک سره ایږي درمیانه به وي د سی بيد کده ماشوم ته ګوري د رسول الله صلی الله علیه وسلم خطو ته اشاره کوي رسول کریم صلی الله علیه وسلم په خپل په دغه ټیم باندې هغه ناس ته جی بیا وای چې د هغه مخ بچ کم وي کا یکون مدور الوجه ګول مخ والا به جی خا بیا وای چې تاسو د عربي ماشوم ته ګوري د سی بي د سی بي بیا دا هغه خپل چاپ بچ کم دي د خپل د لاندې چې مونږ ته بیک وایو دا بیک به پلن وي داغه خپل به پلان وي داغه چې قدم دینو قدم به داغه مضبوط قدم لګي زکه چې دا چا پوندو دا چا چې دې سه به د خپل شولډر چې موږ ته وایو جی چې دا شولډر کوم جی چې مطلب دا غوته لګي دی دا پلان نوي د سړې خپل اوړېدل کېډه راخطرې اکثر په سملا روانې خپل اوړې پر روډ باندې روانې خپل اوړې جی زکه چې د خپل پنجه کمزوري بالکل کمزوري چې دا چا خپل پنجه پلان نه هغه مضبوط قدم دا الله پیغمبر د خپل
پنجه به مضبوطه وي لکه دغه ماشوم دی قدمون تو ګور د قشان به وي بیا د الله رسول پیغمبر هغه سیرت ټول بیانې او خبره کوي کوي اخر چې هغه درس ختم شو د ته سوچ راغلی چې زه دا څومره اوصاف چې ذکر کوم په دې عربي ماشوم باندې ډول کیږي زه خو په مثال کې دا ماشوم پیش کوم خو دې ته مخه نشي چې په دې پټ کیږي ولی صحیح رائے او قافله کې ته پوسو کې دا ماشوم د چا دی نو ابو طالب صاحب ته دا زما وراره دی وی در پلار سنم دی وی در پلار عبدالله نم دی دس سنم دی وی دا احمد محمد دی نو آغی او چه غویست را وی دا حشمی دی وی ها حشمی دی وی در نکه دانم دی وی ها دانم دی دا پی یتیموالی که پیدا شوی یتیموالی که پیدا شوی طول تاریخ خو آغی سرا او مضبوط تاریخ و سرا و عرب خواستیم پا تاریخ که دیر زیاد مخیم دیر زیاد مخیم دا علم پا لحاظ بانیم دیر زیاد کمالی خلق و جی دا ذهن نتیز دیر زیاد تیز و جی دا خپل اوخانو او دا خپل سارو نسبونو به هم متمعلومو د انسانانو د قومونو د قبیلو نسبونو پرې د جی من تخپل نکنم یاد دی بیا ډر نکمنو پته نشته دی بالکل لکه دا زه کوم من ته مفتی صاحب هغه به ویل چې دا اجم دی دا ګونګیان دی ګونګیان دی جی هو چې دا و چې مطلب دا غی فصاحت او بلاغت ډیر زیات ډیر زیات دا امر القیس څنګه چې تاسو وختي په خو ابتدا کې ویلي چې هغه په سلونو شعرونه او جوا جوړ کړل وا بیړول بیا به تیرېدل نه به تیرې امر القیس په نوم باندې د یو شاعر او په یو ځل باندې یو مراسیه ویله اته سو شعرونه چته ویلو پکې اته سو شعرونه صحیح او دا شعرونه د په یاد یاد وبیا هم هغه ریپیټ کړی مطلب ماده کول چې د شاعرانو حافظه ډېر غټه وي نو هغه چې دا چغه واله او واپس چې سبب مطلب په خپل کیفیت کې د برابر شونه ابو طالب تیوي تاسو می کار دی لګي سیټ د کوتی وی زرت سوال کوم چې دا اخیری پیغمبر دی صحیح دا ماشوم شام ته مبوس الته د دشمنان دی اسنه چې دته تکلیف ورسه دی مړ کولې نشي ځکه چې دته الله نه بوت لیکل دی خو ضرر به وته ورسي تاسو ته پریشانی جوړ شي دا ماشوم واپس کا صحیح نو د شام د لارې نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د واپسې په سترن تر وکړه د واپسې به راوستو چې په دې دوران کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل تر سره ډیر زیات مناسبت تاسو سوچو کې چې د اتو کالو په عمر کې د دن نکه تلې دی جی. او د 25 سال په عمر کې د ابو طالب د رسول الله صلی الله علیه وسلم نکه د نکای کړي د خدیجه کبرا رضی الله تعالی سره دا غټه دوران دی جی. ډیر غټه دوران دی جی. ولس ولس کالا تقریبا دا زندگی د خپل نکه په زیبانی د خپل تر په پرورش کې دا په سرپرستۍ کې تیر کړی دی بالکل نو چې کله د خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها د میر منشی او داغه د قافله د تجارتی نو هغه وته ویری چې د استاج کم ماشوم دی دا چې کرم تاسو سره قافله کې تل د ماته الله دوغنی فائدہ راکړی دا نفع راکړی ګټه راکړی دا د کې ډیر زیات کمالات دي اما د بارا کې چې دی او ردی دی چې دا ډیر زیات صادق اللسان دی خبره ډیر خسته کوي بالکل صفا خبره کوي او رښتیا خبره کوي او دیانتدار دی او امین دی او صادق او دا ډیر زیات اشد الحیاء من الباکره د باکری زنانه نه د نواده کړي جنې نه زیات چې سه به حیاناک دا هغه زمانه و چې د خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها عمر 40 سالو او دا کونډه خزه و دی خاونو فاشیو چې ک ستا خو خو ته بد نه غاڼې زستا دی وراره سره واده کول ته تیار یې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ابو طالب صاحب علی و توی وراره زمانه کې چې کومه ده خدیجه کبرا هغه ډیره پاکه خزه ده بالکل ډیر دیانتدار خزه ده او تا خوخی ځکه چې هغه په خپل دغه اوصاف ډیره زیاته شوقی ده که تو سره نکاح وکي هغه دې تیار ده وی تر ته سوې زما رضا ده بالکل چې ته نکاح وکړه د خپل تر په مشوره باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم د 25 سال عمر کې د خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها سره نکاح کړی دی بالکل او د ځواني چې دا کم زمانه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه سره تیر شوې ده چې دا صحیح ده فاطمه رضی الله تعالی عنها شوا ام کلثوم رضی الله تعالی عنها شوا زینب رضی الله تعالی عنها شوا د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مطلب سمره بچی دي دا تقریبا د خدیجه کبرا بچی دي بالکل بیا د زمانه هم دا غینه شوې دي اگر چې هغه وفات شوې دي بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې دوران کې په مکه کې ژوندۍ تیریږي 35 سال عمر ته ورسېدل شي 35 سال په عمر کې د مکی خلکو په خپل منځ کې یو اتفاق جوړ کو کمیټي جوړ کړل چې بای حلال روپې را جمع کړي د بیت الله د دیوالونو دا وغیرہ تعمیر چې کم د کنستراکشن دا
ریبوټ کو دوباره جوړو جی بالکل تاسو مهرباني وکئ مطلب چې دیر پر پاک مال حلال مال راجم کې او دی تعمیر پې کو سرپرستی به د قریش وي بالکل دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوندۍ 15 درشم کالو بالکل د نبوت نه 15 کال مخکې سره الله نبوت نو ملو شو نبوت لا نو ملو شو جی اغی بیت الله په پیسو باندې په پاکو روپو باندې حلال روپو باندې تعمیر کړلو روپې کم پرې وتلې د بیت الله دوه دروازې وي یو مشرق سیټ وچ کم زوم پاکستان سیټ وسته جی او یو د دې مغرب سیټ و بالکل د دې دروازې مخامخ و جی مغرب سیټ او اوس هم د بیت الله هغه مغرب سیټ دیوال باندې د دروازې پر ډیزاین باندې موږ څنګه د نن سبا د یک کمره کې کلکې د پارزې پرې دوه په کې ارزي تور باندې دیوال د دیوال کو بندې کو بالکل دیوال ولګو خدای غا چاپ سره ورګټه پاتې کنه پاتې وی چیرې د دروازې سبب کپ کې کلکې دروازه لګو چې دای ځای نور بلاکونه وسره نه خرابې اقا شانت چوکاټ ترتیب سره د کانه لګېدلې دي صحیح ده او غ خکار چې کړه ته غلاب شوت کی خکار بالکل نو دازي دروازه بند کړه په دیو ځبانه چې مطلب روپې ختم شول نور تعمیر نو او حاتم چې کم دی دا د بیت الله نه بار پات شو دا هم د بیت الله حصہ دی د بیت الله حصہ علماء ذکر کړي چې تر څو حاتم کې منځو کې قسم خو چې ما بیت الله کې منځو کوم دی نه ان اسکی خبره بالکل صحیح ده دا د بیت الله حصہ په دې کې د قبیلو اختلاف شو چې بای د حجر اسود با کم زیدو او علماء ذکر کړي چې عقلی وجه دا غي دا و چې حجر اسود یو مقدس کانه او دا غي د اغه دین مطابق چې کم باندې اغي وو یا په زمانه د فطرت کې وو یا په عیسایت باندې وو یا چې دسه مطلب په دین ابراهیمی باندې یا 400 مطلب بالکل د اغي دا عقیده چې دا کانه ډیر مقدس کانه دی ډیر د برکت او د عظمت ام بالکل مناسب جوګه ده چې زمونږ وطن ته زمونږ قبيله تر ابتدا مخامخ وي د بیت الله د ستر ته ولګي چې زمونږ قبيله ته مخ او دا غ جاهلیت په دور کې د بیت الله هغه تکریم هغه عظمت هغه دا غوي په کاغوي ک بت پرستی کول نو عموم د بیت الله هغه ول جی خود هغه باوجود د بیت الله هغه تقدس او د بیت الله هغه عظمت دا غي په سینو کې وو او هغه ل حج ل بمرات او بلکې قربانې نه کوي بالکل عمدہ خبرم وا چې جاهلیت دونه وو چې هغه وخت کې د پردیم د هغه دومره اهتمام خو د هغې باوجود د خلکو په دقه باندې اختلاف کو چې حجر اسود به د بیت الله په کوم ځای کې لګو جی مشرق سر ته به لګو پلانې قبیله راځي مغرب سر ته لګو پلانې قبیله راځي جنوب سر ته لګو پلانې قبیله ټولې قبیلې خپل منځ کې په دې کې اختلاف په دې باندې اتفاق شو چې سبا سهار وختي چې څوک هم اول راغلی بیت الله ته د اقا سړي اختیار به صحیح په کوم ځکه دا هغه په مشورې سره جدي سي مطلب دا هغه راله مشوره اق قضيبانه به لګو دا خلک د شپې نم دل د کینه استلو دا ګوري چې سهار وختي سهار وسوک راځي چې ګوري هغه لکر روان دي چې د کوم نوم محمد او احمد دی واغه بیت الله ته ټول ناول رااله او ټول بخپل منس کې چې دا الک یقیني حقدارم دي دا صادق هم دي امين هم دي حیانا کم دي او دا سړی د زړه نړیر پاک دي بالکل الله د پیغمبر خو معصومه زندگی ده د پیغمبرانو ټولو د زمون عقیده ده چې پیغمبران معصوم الله پیدا کړی دي دا ګناون نه پاک دي نو معاشره کې چې 35 سال تیر کړو نو هغه به تجربه وځي بالکل د دې وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې راغلی او توی چې مونږ خدای شان پیسره کړو چې دام ډیر ښه کړی دي صحیح صادر راوړو د الله پیغمبر او توی چې دا صادر خور کړي او حجر اسود یې پاره کې خود او توی پلانې قبیله دي دا ګټونیسي پلانې قبیله دي دا ګټ دغه سردار دا ګټونیسي د سرورو قبیلو چې د سیبا سردارانو داغه سرو غټونو ونیو د الله پیغمبر په خپل په مینس کې کانی ته لاس کې خود او را روانه کړلو د بیت الله دغه غټه چې کوم کې او رکن شم مشرقي دی ته ویل کېږي د دروازې ته چې کوم چوکاټ لګې ده د غټ تراوړو او په دې ځکه دا کانی ولا کوي بالکل او د بیت الله د کانی حصے جوړ کړي د دیوال بالکل دیوال حصے جوړ کړو څنګه چې د الله پیغمبر لګول نن ورځې پورې په قضيبانه غلې کېده صحیح د الله پیغمبر سره الله جل شانو ډیر عظیم کمالات چې دسه مطلب په زندګۍ کې ورکړو صحیح بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانہ د فطرت وا په ملت ابراهیمی باندې په دې کې د علماو اختلاف دي چې پیغمبر سام په دغه زمانہ کې عبادت کول او غار حرا ته بتللو او الته به د الله جل شانو سره مطلب سرګوشي کوله عبادت به کول او د الله ذکر به کول او دعاګان به غوښتلې ناز او نیاز خبرې به مطلب د الله پیغمبر په کم ملت باندې و د عیسی اسلام چې اخیری پیغمبر تیر شوی په هغه مذهب باندې و کو په زمانہ د فطرت کې د نبوت چته سي مطلب بنیاد نو د الله جل شانو یاد او ذکر باندې به گنجائش کې د کنه په ملت ابراهيمي باندې مفتي صاحب تاسو خبره کړکوم
واقعی که در رسول کریم صلی الله علیه و سلم دغه خبرې کیږي نو دا انسان له دومره مزه ورکوي چې وطناس وي او غوږونه یې وطن نیولي وي او سترګې مې هغه طرف ته وي. خو چونکې زموږ سره د خبرونو ټایم شوی دی، خبرونه به اورو نو بیا به راځو، کالونه به هم اخلو، یو مکالونه به معلوم، نو خبرونو طرف ته ځو. بالکل صحیح دی. السلام علیکم دا شمال خبرونو سره از مکرم خان تاسو او یو ګوري شمال ریډیو. اول د مهمو خبرونو سره ټکی، ریپاتو حکومت د یو دیرشم اکتوبر نه تر شپږم نومبر پورې هفته ای عشق رسول صلی الله علیه وسلم منزل اعلان کړی دی چې تر مخه به یې په ټول ملک کې ځای په ځای وسیریتی طیبه سمینارونه کیږي. په دغه لړ کې ریپاتو حکومت ټولو صوبو ته هدایات جاری کړي دي. وزیر اعظم عمران خان لاہور کې یو غونډې ته خپل خطاب کې ویلي چې اپوزیشن ډلې په سټیج را جمع شوي او شور شرابه یې جوړه کړې ده چې ملک تباه شو. خو ملک خو تیرو حکومتونو لوټلی. وزیر اعظم ویلي چې مافیا څه کوي نو ودې کړي، خو موږ نشي بلیک میل کولی. د کورونا دویم لهر بچ کېدو په خاطر اهم فیصلې ترسره شوي دي. د کورونا مخنیوي په توګه نن د شپې لسو بجو نه بعد ټول ملک مارکیټونه، شادي هالونه، هوټلې بندېږي. پارک او تفریحي مقامات به هم د ماښام شپږو بجو نه پس د بندولو اعلان شوی. پاکستان کې په تیرو څلوېښتو ګیټو کې د کورونا وایرس نه 900 کسان متاثره شوي دي او 14 کسان په حق رسیدلي. پارلیمنت حمله کیس کې وزیر اعظم عمران خان بری شوی دی. د انسدادي دهشتګردي عدالت جج راضي جواد عباسي خپله محکوم شوې فیصله واوروله. عدالت د وزیر اعظم د بریت درخواست منظور کړی. د بل ملزم مبشر د بریت درخواست یې هم منظور کړی دی. د ګستاخانه خاکو په معامله وزیر اعظم عمران خان د اسلامي ملکونو مشرانو ته خط لیږلی. دغه د مسلمانانو د جذباتو او احساساتو ترجمانی ده. په دغه دړ کې وزیر اطلاعات شبلی پراس په یو ټویټر بیان کې ویلي چې مغربي ملکونو کې د اسلام او پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم خلاف نفرت خورولو سرپرستی کول افسوسناکه خبره ده. ټول ملکي ګرانۍ له کبله عوام د مشکلاتو ښکار شوي دي. عوام وینا ده چې موجوده ګرانۍ د عوامو ژوند نه سکون ختم کړی. روزانه په بنیاد ورته د ژوند تیرولو دپاره ضروري او خوراکي شیان ګرانېږي. د اسن وزیر تعلیم سید غنی ویلي چې کورونا له وجې دوباره سکولونه کله بندېدی شي دې لړ کې هیڅ نشو ویلی. هغه ویلي چې د کورونا لهر له کبله سکولونه بند کړی شوي وو، د کوم سره چې شعبه تعلیم ته ډېر نقصان رسېدلی و. د طالب علمانو قیمتي وخت ضایع شوی و. په ګستاخانه خاکو د فرانس خلاف په مظاهرو کې تیزوالی راغلی. په دا حقله په خیبر پښتونخوا کې ځای په ځای په مختلفو ښارونو او کلو کې عوامي جلسی جلسونه او احتجاجي مظاهرې شوي. د لکونو په تعداد کې عوام سړکونو ته راوتلي. د حکومت نه د فرانس سره د سفارتي تعلقاتو ختمولو مطالبه کړې ده. پېښور کې انټي کرپشن کاروایي کړې ده. د یو نوی لکه روپو نه زیات ریکوري یې کړې ده. 14 ملزمان یې گرفتار کړي دي. 2 ملزمان پکې سزا شوي هم دي. مهم با جاری وي. ضلع مردان تحصیل تخبای کې د یو غریب مزدور په کور اور لګېدلی و چې له کبله د غریب مزدور د کور ټول سامان سوځېدلی. د بجلی سرکټ له وجې اور لګېدلی و. د پېښې ځای ته د ریسکیو ټیمونه رسېدلي او په اور وجنه یې قابو بیا موندې ده او نور علاقه یې د اور د شغلو نه بچ کړې ده. سعودي عرب حکومت د غیر ملکیانو دپاره د اقامه خط نظام ختمولو فیصله کړې ده. سعودي حکومت ملکي قائم بهر ملکي ملازمانو د کفالت نظام ختمولو په منصوبه کار شروع کړی دی.
د برتانیا خبر رسائی ادارے رائٹر او د سعودی میڈیا مطابق سعودی عرب حکومت ملک د اقامہ نظام ختمول او فیصلہ کړی. غازل خیبر علاقہ کال اخر کوئلکان کی د حادثے په نتیجه کې یو مزدور په حق رسیدل او درې جوبل شوی دی. جوبل شوی کسان هسپتال ته د علاج لپاره منتقل کړای شوی. تیرو شمالی وزیرستان کی بم دھماکہ شوی در نتیجہ کی دو سیکورٹی اہلکار سخت جوبل شوی دی. دیر اسمیل خان کی دو منونا زیاد چرس مگل کولو کوشش ناکام جور کلے شوی دے. دیر اسمیل خان پولیس پا پٹ اطلاع ملاوی دو در گاڑی در پٹو خانونا دو منونا زیاد چرس پتا لاشی اخستلو برامت کری. د سوات کپل تحصیل علی گرام سیمه کې د سکول سلور گاڑی جنگی دلی چې پکې د ډرایورانو او سکول ماشومانو په شمول د شل نه زیات کسان سخت جوبل شوي دي. د پولیس مطابق د سکولونو د سلور گاڑو ترمنځ ټریفیکي حادثه تیز رفتاری له کبله رامخته شوي او شل کسان پکې جوبل شوي دي، کوم چې د سیدو شل هسپتال ته منتقل کړای شوي. د درېو ماشومانو حالت پکې نازک ښودلی شوی. برد کارو درا کڑکبنج علاقہ کی نمعلوم کسانو لخوا ول حیات خان و دینا در خان نومی کس پڑا زوشتلے شوے چلے کبلے حغا پہا قرسی دلے مرہم دو پیشی پلی حاصرہ ڈریورو پل آبائی علاقہ کی خارو تا سپرلے شوے دے. کوز درگی جمعیت علم اسلام دے احتجاجی مظاہرو شیڈول جاری کرے چی ترمخ بائی دا گستاخان خاکو خلاف د کوز دیر په مختلف علاقو کې احتجاجي مظاهره کیږي. په دغه لړ کې نن په تالیا سیمه کې د جیویایي احتجاجي مظاهره شوي. د ضلع باجوړ ډیپټي کمشنر پیاشر پاو په هدایت مو کمیټي مې د باجوړ په تحصیلي ښار کې زی په زی د صفایي مهم جاری ساتلې. د ټیمې وینا چې باجوړ به صفا ستره جوړول زموږ د ټولو مشترکه ذمهواري وي. پدا حق لا د کمیټي مې غړي په خار بای پاس روډ نالو نک د کچري سره وشتلو سلسله جاری ساتلې. ضلع باجوړ چې ډېر خولي ضلع ده، ډېر خولي قدرتي حسن او ځنګلونه لري چې د پخوا په شان څوک ورته سم توجه نه ورکوي. زم کې دونه رستو د محکمې ځنګلات ټول قانون دلته رغزولې شوی چې اوس محکمې ځنګلات او لوکل انتظامیه د عوامو په اشتراک سره د دوباره بحالولو کوشش کوي. په دغه سلسله کې د اے سیناوګۍ او رینجر افسر رپورټ د خبرونو حصه وي. د ضلع باجوړ ډېر طالب علمان د باجوړ په کالجونو کې د داخلېدو نه ملاوېدو له وجې د صوبې په مختلفو کالجونو کې مجبورې له کبله په داخله اخیستلو مجبورې شوي دي. په دا حق له کوز دیرتي مرګري کالجونو کې هم ډېر طالب علمان داخل شوي دي چې د باجوړ سره تعلق دی. په دا حق له رپورټ په هم د خبرونو حصه وي. دا شمالي ډېرو قدرمندو اوریدونکو او کتونکو دا د خبرونو سټکی د خبرونو تفصیل خو دی. شمال ریڈیو ستاسو د زړه آواز اوریدل یې مه هیروي. شمال ریڈیو تاسو ته کلیوال سیمیز او نړیوال معلومات ترکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 09422223333 یعنی 09422224333. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدئ شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ، بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ او د پروګرام په حواله سره به مونږ ته خپل رائے په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو د کمال ریډیو. شمال ریڈیو 98.8 FM.
خا د شمال ریډیو ډیرو قدرمند او ریډونکو یو ځل بیا هرکلی پروګرام روان دی روخانه لارې او مفتی کرام صاحب را سره ناست دی د رسول کریم صلی الله علیه وسلم په سیرت مبارک باندې د هغوی نه خبرې اورو نو ستاسو کالونو طرف ته به هم راځو خو د خبرونو نه مخکې د هغه خبرې مونږه نیمګړې پریښې وې نو مفتی صاحب طرف ته ورځم چې هغوی خپله خبره جاری وساتي مفتی صاحب سلام صاحب معذرت کوو در رسول الله صلی الله علیه وسلم په غار حرا کې عبادت یو شکل وو علما ذکر کړی دي او راجح قول دا دی چې د الله جل شانو سه خپل کشفی ذکر او عبادت رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله د یاد او د ذکر په شکل کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله سره ناز او نیاز وو وحی په غار حرا کې شو ځا مې تور غار حرا تم تلې مزي صحیح بالکل دي ځکه د الله په پیغمبر باندې چې په دې کیفیت کې علما د پیغمبر سم حرکت سکنت اغه سیرت راغه سری حرکت سکنه بالکل په دیس کې پیغمبر سم پتاي نه استه بیت الله ته مخ ته دای کیفیت ته په کیفیت باندې ځال د کینه سم اسیا خپل استهزار مکو چې د الله پیغمبر په دیزی باندې واشه اقرا بسم ربک الذی خلق آیات لګی دی دا اول نه وحی دا جبرئیل سم اول راغلی دلته وحی شوی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مختصرا دا چې د 40 سال په عمر کې چې د عمر 40 سال ته ورسېدو تقریبا نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نبوت ملا شوې دی درې کاله د اسلام بنیادی دعوت رسول الله صلی الله علیه وسلم په پټه باندې یو تبل تبل تا وی دی دعوت او تبلیغ ا سلسله یا ایوه المزمل او یا ایوه المدثر د الله جل شانو احکامات جاری شوی دی دغه مطابق دعوت او تبلیغ شوی دی بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه نه پس په ښکار باندې د دعوت سلسله شروع کړ د یو کس دوه دوه کس تشته ویل شوی دی او هغه سره رسول الله صلی الله علیه وسلم سره الله جل شانو اول او کسان دی بیا یولس کسان دی بیا 39 کسان تر رسیدي دي چې مسلمان ایمان راوړی دی په زنانو کې خدیجه الکبرى ماشومانو کې علی رضی الله تعالی عنہ او په سړو کې او بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خاص غار یار دی بالکل خاص سړی دی نو هغه ایمان راوړی دی دا غي نه پس چې کله مسلمانانو تعداد سی واکېدلو مسلمانانو باندې د مکی د خلکو ظلم او جبر اوست هغه هم زیاتېدل شي تقریبا چې مسلمانانو ته تکلیفونه مصیبتونه د شروع د 15 کال د نبوت باندې د مسلمانانو یو ډله رسول الله صم تشکیل کوه حبشې ته هجرت وکړه جعفر رضی الله تعالی د هغه امیر وزي بالکل آل د تریدي بیا شپږم کال د هجرت باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو عظیم تر شهید احد چې وته ویل کېږي حمزه رضی اللہ تعالی ایمان دا وړه دی شپږم کال د نبوت باندې او وسره په دغه کال باندې عمر فاروق رضی اللہ تعالی په خلفای راشدینو کې دویم خلیفہ خلیفہ وقت خلیفہ اسلام چې وته موږ وایو جی هغه ایمان دا وړه دی دا غي نه پس د شپږم هجری د دې د ایمان نه پس مسلمانانو په ښکار سره دعوت په ښکار سره بیت الله کې منځونه او په ښکار سره چې به د خپل دینی سرګرمیانو چې څومره وي دا غي چې مطلب هغه شروع کړی دی عملی تور باندې بیا په اتم نوم کال د نبوت باندې د قریشو په خپل منس کې د مسلمانانو خلاف یو یونټ جوړ کړل او غي دا ویل چې بای په دې مسلمانانو باندې خوراک کا کم منع کړي سودا په نه خلاص سوشل بایکاټ سوشل بایکاټ او رقه زوړند کړي د بیت الله دروازې ته وای چې بای چا دې سره رښتیا وکړي روزګار هغه خلق بچتې سه مطلب د قوم مجرمان وي نو د اوم کال د نبوت نه دا سلسله په شابه ابي طالب کې رسول الله صلی الله علیه وسلم او ابو طالب سے سره د مسلمانانو دغه د پناغسته درې کال ډیر سخت تیر شوی دی ډیر زیات سخت کال نه تیر شوی دی ډیر زیات سخت د الله پیغمبر د ستر ګنوخ کې تیر دی دونه پریشانی ته جوړه کړی دی لسم کال د نبوت باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخ ته دوه غټي پریشانی نه یو ابو طالب سے دنیا نه تللی دی بالکل یو خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها چې د الله د پیغمبر خلاصو بالکل هغه دنیا نه تللی دی لسم کال د نبوت باندې بیا قریشو په ښکار باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تکلیف رسول شروع کړی ځکه چې مخکې نه چې کم هغه ته مخ رکاوټو د پیغمبر سام تر هغه تللی دی ابو طالب هغه قبیلې سردار د قریشو بالکل هغه تللی دی نو لحاظ هغه ته لار ګلو شوې ده بیا په دغه لسم کال د هجرت د نبوت باندې پیغمبر سم طائف ته تر طائف سردارانو ته د طائف ډیر عظیم غټ واقع سره سردار سره پوره زمنګ په دوه درې پروګرامونو کې غټ واقع راځي طائف کې دعوت چلولې ده د هغه ځن خلکو ډیره پریشانی او ډیر تکلیف تر سوال او پیغمبر سم مکه ته واپس راغله دي په یو سل یو لسم کال د نبوت باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم
د مدینی د حج په موقع باندې د مدینی خلک راغلی او په شابه ادا پرې بیعت عقبه ته ویل کیږي بالکل په هغه ځکه په مینا کې داغي په خیمو کې ورته په یو غاټي کې دعوت ورکړل شو پک کسانو ایمان راوړل دي نو دا بیعت عقبه اول په اول کال باندې د نبوت په یو لسم کال شوې دي بیا په دولسم کال شوې دي او بیا د هغه ته دعوت ورکړل د الله پیغمبر ته چې که دا خلک تاسو تکلیف او پریشانی رسوي نو مدینه ته تاسو مدینه ته راشي پیغمبر سم د هغه د دعوت قبول کړی دولسم کال د نبوت باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر تقریبا یو 50 کال دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم 15 میاشتې د بره دی چې د معراج واقع شوې ده د ام هانی رضی الله تعالی عنها په کور کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپې د معراج واقع په ایخه شوې ده بالکل او الله جل شانه د جبرئیل اسلام په ذریعہ باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیت الله ته بیت المقدس ته او بیا د بیت المقدس نه اسمان ته بیا په دې معراج په واقعیا باندې سالار صاحب ځان له زمونږ ډیر غټه فلسفه ده ډیر غټه واقعیا ده او جدید سینس په تحقیق سره دا ریسرچ سره دې سره پروف کړی دا بالکل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اسمان ته ترې دي چې مسلمان دا کومه د معراج د تللو د واقعیا ذکر کوي دا بالکل حق او سچ ده او کم خلک چې دا اعتراض کوي چې مطلب په دونه مختصر ټایم کې دومره غټ سفر او دومره غټ زیارتونو او ملاقاتونو او دونه په سفر سره رفتار ته چې بیا هغه هم جدید سنس پر کړی دا چې د نور د شعاګانو نه د لایک پر رفتار سره 14 لاکھ کیلومتر پی سیکنڈ رفتار سره انور شوا تیزی کدی یو چا سفر د 14 لاکھ کیلومتر پی سیکنڈ رفتار نه زیات چنو انور شوا غان دا غنچ دې سه اوټ کیږي مطلب ډیر ټایم نه اوټ کیږي بالکل داسې دا ټایم ته بچت کیږي تعالی پیغمبر په بوراق تر دې بوراق د بجلی د کلس تویل سیستم په دې اسمان کې چکیږي رات چمو ته وي نو واقع د الله پیغمبر سفر چونکی د الله جل شانو د حکم مطابق ډیر زیات تیز دی داسې چې موږ وایو چې ابراهیم علیه السلام د اسماعیل السلام ذبیحه چې کوله بالکل او په هغه باندې په مرۍ چاړی خودله الله جل شانو په اسمان کې جبریل علیه السلام ته حکم وکړو چې د جنت نه ګډواله او د ابراهیم لاس ته چاړی ته ورسوه مخکې د دینه چې هغه اول ځل چاړه د اسماعیل په لاس مړی او جبریل علیه السلام په دې دومره لمحه کې جنت تم ترې دی آلته ګډم منتخب کړی دی بیا ځمکې ته هم راګوس کړی دی د ابراهیم علیه السلام مخې ته هم راوړی دی اسماعیل هم ته چوت کړی علیه السلام او دغه هغه اول چاړی هغه اولنی کش باندې دا دومره باریک مطلب د سیکنډ نوم کم ټیم په لګیدل دي مایکرو کې راځي مایکرو چې د سیو سیکنډ دی د سیکنډ مطلب لکه مې سینم زیات چې د سیو ټیم په کم لګیدل دي پیغمبر اسلام مختصرا دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د معراج په شپه باندې چې کوم ارس لري دی په هغه کې رټول نه عظیم کمال او عظیم شرف چې امت تعالی ورکړي د مونږ فرضیت شوی دی بالکل همداسې 50 مونږونه فرض شوی دی د موسی اسلام په مشوره باندې په تجویز باندې پیغمبر سم بار بار د الله جل شانو بیا خیر دا چې کومې دل 50 تر بیا په 12 کال د نبوت باندې د حج په موسم باندې د مدینې نه 13 کسان مکی ته راغلي دي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاس مبارک باندې هغه یې بیعت کړی دی مسلمان شوی دی دا غینه پس د 12 کال د نبوت باندې 2 ښځې او 73 کسان د مدینې نه راغلي دي او هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاس باندې بیعت کړو مسلمان شوی دي او د هغه په دعوت باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم په 12 کال د نبوت باندې په 1 ربیع الاول باندې د مدینې هجرت شروع کړی دی او هغه د مدینې روان شوی دي کمال دار جزا عملی تور باندې غار ثور تم لاړم صحیح غار مدی بیت الله چې کوم دی هغه مطلب شمال سیټ ته پاتې کیږي او غار ثور جنوب سیټ ته راځي او مدینه چې کوم دا هغه شمال سیټ ته ده پیغمبر اسلام د حکمت عملی چې د کفار د وجنه وت تکلیف نه رسیږي ډایرکټ د مدینې لار د اختیارولو په ځای باندې د جنوب لار اختیار کړي جنوب ته تر بالکل او د جنوب نه بیا په وادي صرف باندې تاو شوی دی او مدینې ته مدینې ته زه په ټولو عملی تور باندې وګرځیدم پیغمبر اسلام مدینې ته د غار ثور ځان لغټه عظیمه قصه ده بالکل واقع ده بهر کیف ال تر رسیدلې دي رسول الله صلی الله علیه وسلم چرټول نه اول کم تر رسیدلې دي د ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ زید مسجد قباء چې په کوم ځای جوړ دي تر رسیدلې دي او په دې زبانی مسلمانانو جماعت جوړ کړی دي لږ مخکې ته تللې دي او په هغه زبان دي مسلمانانو د جمعې اوله ورځ اول جمعه چې د جمعې مونږ فرض شوی دی په هغه ځکه په یو قبیله کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لاس مبارک په ذریعہ باندې په هغه ځکه د جمعې مونږ پیغمبر سم کړو مسجد جمال ته جوړه د عملی تور باندې چې
کوم حاجیان یا معتمرین ورزی ال تجدید منز یو دو رکعت نفل سعادت حاصلی چی مسجد جمعه ته وي. بیا پیغمبر سم مدینه تر دن نشوي دي او د مسجد نبی د ابایو بنسر رضی الله تعالی کور دی په دې زبانی او خد الله په حکم سره ودرې درې او په دغه ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه سره یوزې شوې دی او مسجد نبی چې تعمیر شوې دی دا د یو یتیم زمکه د او پاغي باندې ځاد لمغټ مفتی صاحب ډېر خوږی خبرې روانې دي خو زه ویم ک منګه د خپل خبرې دلته روانې کړي دا مینوال برانه بیا ډېر ښه نو زه ویم چې د ټلیفونونو طرف ته ځو دا کوم خبرې چې پاتې دي دا به سره روسته کوم نو خالد خان ک زمونږ سره څوک ملګری په لاین وی هغه را سم دغه کچې خبرې وسو دي. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. ستړي مشهور الله یو بخښ الله سي تاسو ته سلام کوم او مو دې اسلام الله سي امامت متعلق پختنه صحیح صحیح مننه عزت من شه ډیره مننه جی السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام جی ښه بل کال ګورو چې څوک دې زما سره جی جی هلو السلام علیکم السلام علیکم زما خیال دې خبرې نه کوي خالد خان نو ګورو چې زما سره بل څوک په لاین دی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته ستړي مشه ورور جانه وعلیکم السلام څوک خبره کوي د کوم زینه دا نوم را سو اخلي زګینا نجیب او نجیب ورور څه پوښتنه لري د مفتي صاحب نه مفتي صاحب دا راغلاره نو ماشوم دي او بولی کلمه دا کنه جی جی اها او لکه دا علی ما ته ویلی چې دا زه به ځلم په ول مکاوې کنه جی نو دا څه طریقه کار دی صحیح ده ان شاء الله تاسو ریډیو او مفتی صاحب درته په دې تفصیل سره خبره کوي پرم لا په ولي کلمه درو صحیح ده صحیح ده صحیح ده ډیر مننه عزت من شي السلام علیکم وان سلام السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مشه ورور جانه خدای دې بخاله خوشاله کړه څوک خبره کوي د کوم زینه نوم را سره واخلې ما د شنکوټ نه فضل الله خبره کوم خخه د شنکوټ نه صد الله سب څه پوښتنه لري ما چې سبا دې روزې ته په غیل شتري خخه د صد الله یعنی د بار ربیع الاول روزه یادوي او جی صحیح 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 ان شاء الله تاسو ریډیو اورئ د مفتی صاحب نه بد دې متعلق پوښتنه کوم وعلیکم السلام السلام علیکم السلام علیکم سلام صاحب تاسو ته مفتی صاحب دعا سلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام محمد رسول خبر کوم دا نه تیانا دې معیارونه محمد رسول دا معیارونه او جی جی مفتی صاحب دا تاسو کوم غنا چې دا نه راو دا کوم اختری غنا نه په کوم کې کوم حاصل شي غنا جی جی وای او आवाज مرزي ته درنه چې کوم اختري غواړم نو څه وایې دا اخره خرڅې غواړم اها پکې پتی کې څه غواړې او غواړې خوایم صحیح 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 تاسو ریډیو او ان شاء الله مفتي صاحب د دې د غدر کې جواب مننه ستاسو یو جهان مننه چې کال مو کو ریډیو شمال ته او زموږ سره په دغه پروګرام کې شریک شوي ګورو چې بل څوک پلاین دي السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مشه روزانه شکر دې څوک خبره کوي د کوم زینه خبره کوم زمير علي خلانه حسین هلو اها د مير علي خلانه څوک خبره کوم زمير علي خلانه سلام کوم وعلیکم السلام حسین ستړي مشه اواز دې راضي وای خپل پښتنه وکړه مفتی
صحیح ده یعنی څوک قسم وکي او به اعتماد شي نو څه کپاره وکي صحیح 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 ها مفتی صاحب ګرید تاسو کړو دو زمون صدا ګیره پورا ده خو قرات کمزور ده صحیح یو کس ګیره پورا نه ده خو قرات صحیح دي احمد بسوک کی جی بالکل سالار صاحب مونگا داخل تحاوی د عبارت مطابق الصلاة خلف کل بر و فاجر و علا کل بر و فاجر دا دا احل سنت والجماعت عقیده دا عربی اغا عبارت دی چی دا هر نیک او دا بد سڑی چی مسلمان دی مطلب او دا شرک عقیدن لری دا اغا شا تا منز دا ضرورت مطابق کول جایز دی مستقل امامت دیو فاسق من دی صحیح باقی امامت کول شی یقنی طور باندی صحیح امامت صحیح دی قرآن مجید کے سالار صاحب کو منگو تاسو گورو تلاوت کول مطلق قرات کول دا فرض دی بالکل صحیح دا دا فرض یو کس صحیح ادا کول شی یعنی قرات و تا صحیح یاد دی صحیح یاد دی او بل کس دے دا فرض پا احسان طریقے سے صحیح سنش پا مس کی قرات فرض دے سالار بالکل فرض دے صحیح دا او گیر پر خودل دا واجب دی واجب یو سړی خود واجب ارتکاب کئی مطلب واجب خو پریخ دی نقصان کړه دی خو فرض صحیح ادا کولی شي فرض صحیح ادا کولی شي یعنی خبر واضح شو کله دی قرات او چونکی مون خو اهل زبانم نیو لازم خبر ادا چی یار هغه به مونږ کم کس نو جواب دا شو چې کم کس قرات صحیح کولی شي اگر چې هغه گیره ور کوټی کئی یا کړ کړی دا هغه گیری والنه د هغه امامت زیات افضل او بهتره دی په دی وجه نه چې فاسق ته ترجیح ده په دی وجه باندې چې فرض صحیح ادا کولی شي بالکل د الفاظو ادا ایګی چې کومه د تلپوس شي شي کولای او دا ډیر اهم وی ډیر اهم دی بالکل خدویم سوال دیم نجیب صاحب تاسو کړه او چې ماشوم په وګ باندې یا په ملا باندې کریمه دا دغه د غسل مسره او ته عالم خود لري دا صحیح وته خود لري دا صحیح چې د غسل لی د غسل خانی په دسي پیپ کې په دسي پرش باندې چې دا هغه او بو د هغه د بدن نه بار نه لې ته غندج ته زیدان نه دی مناسب صحیح د الله د نوم او د الله د پیغمبر د نوم تعظیم په مسلمان واجب دی صحیح په دی وجه باندې دغه ماشوم په غسلخانه کې خانک دی ځانته مستقل د سره خانک ور سره وي نن سبا زمون په دی علاقو کې خانک وته مونږ وایو او بالکل لگان لگان چې وته مونږ وایو هغه کی دی او په هغه کې د ماشوم علم بي او هغه وب په پاک ځای کې چې د ادب په وجه د الله د پیغمبر د نوم د ادب په وجه باندې دا لپاره ضروری دی او مفتی صاحب دي چې زما یو خپل سوال دی دا سره لیک شامل اکثر منګه بازی ملګری داسې وینو یا بازی کتا سو په دې سوشل میډیا یا په چیرې په بځې باندې داسې نوم لیکل شوی د اسم مبارک دی یا په ګټه لیکل شوی دی یا په بل زناور باندې سلام متعلق جواب باندې پوښ سوال باندې او نو سلام صاحب زدا سوال کوم درنه چې کم رب په اسمان کې دومره غټ لیټ د نور په شکل کې پیدا کولای شي اصل خبره ده کم رب چې زما استاد تخلیق کول شي په کلمه د چاپ املا او د چاپ خېټه د چاپ تندي باندې پیدا کی دا زونه غټه خبره نه ده دا د قدرت نه خیمه او تعالی خی بس ټول خبره او بل یو دادی چې لګدام قتل از زما خپل سوچ دا دی که زه چرته غلط یم تاسو می تاسو وکي زمم چې تشبيهات او پس منګ لاړ نه شو چې یو شی دی چې هغه منګو چې نه دا دسی دسی کې نو داتي جوړیږي نه که یو خبره یو لیک دی او هغه کلیئر کټ لیک دی چې بالکل هغه ته عام سړی مودريږي نو هغه ولاړول شي چې صورت مستبین ویل شي تاسو سوای جدي ته صورت مستبین که واضح سټرکچر او بناوټ دی او کلمې دی د لفظ دی یا د شکل دی بالکل د دې اعتبار دی بس د دې اعتبار اوس موږ په جماعت ما پرش باندې ولاړو اکثر په دې وړو کې ماربل او کارپټ نار سلر کې ماربل باندې په کانو باندې دا صفای شي وي قسمه قسم بناوټونه به جوړیږي شکلونه به جوړ شي نو خلک د موس په ځای باندې 15 تر کاته کړي سپته وتن لګي حال تاغه کې لګي چې د کمزګي بوت جوړیږي نه جوړیږي نو سپې او یا په کاني کې چرته کلی راغلي وي سیده سیده درې کلی تلي مونږ وینم په دې کاني باندې د الله نوم لیکلي دی غلط دی صورت مستبینه د لیکلو یا د بناوټ په اعتبار سره شکل داغه اعتبار شته او چې دغه نوی مطلب نو اسې تخلیقي شیز کې چې سه مطلب د دې سوچ کول چې خامخا د الله نوم په کې جوړ کما خامخا محمد نوم په جوړ کوم کارپټ کې قالین کې اکثر خلک کوي کنه دان دی فکر او شی په کې یقیني پروف موجود دی هغه په ښکار باندې ښکاری دغه اعتبار شته مشکوک مطلب دا دی مشکوک ځان په مطلب شکوک او شبهات کیندې په زور چول بالکل سید الله تاسو کړه چې سبا روزي سه اعتبار دی په
عید میلاد النبی کے دروجے اس ثبوت شریعت کے نشتے شریعت دروجے مطلب پلی کے سنت نہ رجی او کہ سڑائی نسی نو عام سوا او بغیر عید میلاد النبی د نیت نہ مطلق روزہ چتے سے بنی سی مطلب اغه خپل مسر دجی چی سر د جمعہ دروز روزہ مطلب خود شریعت درونه دل ته حکم نشته حکم نشته رجی دریم سلورم محمد رسول صاحب ته پوس کړیو چې د زنانه ویختان د ګمنځ کې پاتې کیږي زنانه ګوتای کی جمع کوي بیا لوخ راځي نن سبا انسان بدن د انسان ملکیت کے نہ دے جی بالکل صحیح دادا اللہ تخلیق دے مالک اللہ دے بالکل انسان خپل بدن مالک نہ دے سترگی خرسول وین خرسول گردے خرسول یا دغه رنگ نوکان خرسول یا دغه رنگ ویختان خرسول وغیرہ وغیرہ یا غاخونه خرسول دې خرچ نشي کولای دې خرچ شریعت کې حرام دي یا دا واجب القدر دي د انسان د بدن ټوکړه ده چې زنانو نو ویختان یا چې سه به انسان دا نوکان کټ کینو په کارج دا په یو پاک ګوتې کې یا کپڑا کې راوند کې یو پاک ځکی محفوظ کې خخ کې چې به قدرې ونی شي منګه ډیران ته گزار کو سالر سه داغي یو نقصان دي صحیح علما ذکر کړی دی دا یقیني ده چې نوک باندې او په ویختانو باندې سحر کیږي جی او په کم ډیران کې چې دا خلک دا ویختان نوکان گزار کی او په دغه ډیران باندې چرته جنات پر ډیران باندې ګرځي یقیني تور باندې حدیث کې راځي دا اډو کی او دا غوشان او دا غن بلاچ کوم دي دا بعضو جنات خوراک دي جی انه زاد اخوانکم من الجن ترمذی شریف په دا حدیث ته دغه ټکی دی جی چې تاسو په اډو کو باندې او په غوشانو په صفیا کو باندې دا وځي شی کنه ګوبر بالکل پتی باندې تاسو استنجاګانې مکه وي دا تاسو د رونو جناتو خوراک دی علما بیا دا وضاحت کړه چې څنګه خوراک دی پتی په بنزو جی بالکل چې په کوم ډیران باندې د دې اختان پراته وي نوکان پراته وي او دا جنات په دبر او ګرځي په دې زنانو باندې د اغه اثر کیږي جی بالکل اکثر چې په دې جناتو په زنانو باندې راځي د دې یو وجه د دې اختیار او غلط حفاظت هم دی چې خپل مفتی سه بیا دا وی چې اکثر د نوکان سو کټکې او په کور کې واچي نو دا سې زمونږ د برکتی په کې راځي وي چې یاره دا سپیره کیږي دا سې دا سې حدیث نشته محفوظ کول ضروری دی جی بہر بالکل د دې هغه تعظیم په وجه تعظیم په وجه انسان د بدن جز دی انسان واجب القدر دی کدا په ژوندین دی کدا په مړین دی کدا ټول انسان دی کدا باز انسان دی بالکل دا محفوظ کول ضروری دی او حسین صاحب تاسو کړی دی چې د قسم کفاره صدا کیو انسان قسم وکيو قسم مات کی د ماتول نه پس قسم کفاره دارا ماتول نه پس کفاره دارا چې یا لسو مسکینانو باندې دوه ټیمه د خپل وس مطابق درمیانه روټه یو خوري صحیح اقا مسکینانو باندې چې په کوم د سار خوړل د قبانه مې مخام خوري جی خوم په اقو به خوري جی صحیح ده کا دانش کوله لس مسکینانو ته د خپل وس مطابق درمیانه رو کپړې ورکی او کدا روټه کې دا د سیو کې چې د لس مسکینانو ته د دوه ټې مو د روټې پیسې ورکې نه بیا جایز دي جی بیا جایز چې بیل بیل ټایم کې ورکې وته بیا زوري دي لکه په یو ټایم بیا نه ورکې د دوه بیا یو ټایم حسابيږي جی صحیح ده بالغ هم کې بیا شرط دي مطلب بالغ لکه اوس که پرس کده 50 روپۍ ورکې کنه جی جی چې 50 روپۍ دې مړیږي نو چې 50 یې سار ورکې نو 50 به بیا مخام ورکې جی صحیح او کپړې هم نشي نو مطلب دې د غلام آزاد کی صدرې ډایرکشن مطلب پدې کې د ته اختیار چې په کوم عمل کول شي یو ته بل باندې ترجیح نشته ری صحیح که خوراک پی کول شي په لس مسکینانو کپړې ور کول شي کو غلام آزاد ول شي صحیح خو دا درې وانه په یو اپیشن کړي که دا نشي په درې وانه باندې یو باندې عمل نشي کولای نو دویم بیا اپیشن در پاره دار چې درې درې ورځې مسلسل روزي ونی مسلسل مطلب دا چې پر لپسې پسی دی ونی او مفتی صاحب کدا سړی قصد وکړي چې یاره زدا قسم ماتو مو دا بکومه حدیث کی راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کرے چی او کس تاسو نہ قسم کی او د قسم په ماتولو کې د ته د دین او د دنیا خیر خکاری نو دل بیا ماتول په کار او دغه کفاره ده کول مطلب اجازه هم واپس ته اجازه شریعت په چا باندې قید نه لګی چې د قسم د وژنه شی به ته حرام شو حرام شو صحیح خدای ته چې د قسم رولز دی مطلب هغه روز به پالو کې خو چې د کم د دین په ګټه په کې تمامېږي یا د دنیا په ګټه خدا ګټه به شرعي وي د دنیا ګټه چې شرعي وي یو سړی وي قسم خوړل چې زب زینا نه کومه صحیح نو زینا خو بغیر د قسم بغیر د قسم هم حرام دی چې نه د قسم ماتو مو راشه زینا کوم بیا به کفاره ورکم نو دا د کفاره ورکول سره د ګناه د پاره نه حلالي یعنی چې بس قسم کړه چې زب اوس قسم کړه چې زب چاله خیراتي روپۍ نه ورکوم نو ورکوم نو بیا د داسې وکی چې مات دی ور دی کی ور دی کی مطلب چې کوم کار د جواز دی صحیح ده یا د اهمیت ورل دی د دین دنیا په اعتبار سره نو بالکل لاغي په کول کې د خیر دی خا مفتی سه بیا ټلیفون طرف ته زو چې سره څوک پلاین دی خالد خان لر السلام علیکم ہیلو
خبر نه کوي بل ملګری وګورو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرزی څنګه یو؟ شکر دی ستړي مشر ورور جانه. څوک خبرې کوي د کوم ځین؟ زه عمرزاده خبر کوم. استاد مخترم سلام کوم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. عمرزاده ورور د کوم ځینه علاقه راسوه؟ راغان نه دي. ښه ښه. څه پوښتنه لرئ؟ پوښتنه دا ده چې سبا کوم وظیفات وکړو؟ کومه دغه یعنی سبا د عید میلاد النبی په سلسله کې کم وظایف کول پکار دي، کم ذکر کول پکار دي؟ صحیح بل زموږ سره څوک پلاین دی؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ستړي مشر ورور جانه څوک خبرې کوي؟ خپل تعارف رسوکي. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. صحیح مننه. تاسو ریډیو اوري جواب درکې. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. ستړي مشر ورور جان خپل تعارف را سو کوي. سلطان محمد زګاینا خبرې کوم. سلطان محمد ورور بڅ پوښتنه لري؟ زما پوښتنه دا ده چې یو زنانه د هغه یو ماشوم لا ته ورکلې. جی او دا هغه ماشوم کور چې کوم ده نو دا زوی له غواړي دا څنګه ده؟ صحیح یعنی کوم ماشوم له چې ته ورکړی ده د هغه خور خپل ماشوم له غواړي؟ د هغه خور خپل ماشوم زوی له غواړي. خپل زوی وای مجید ته. صحیح ده. صحیح چا له ته ورکړی ده؟ د الک له ته ورکړی ده او د هغه الک خور غواړي خپل زوی له. صحیح ده. وایم ته خان. صحیح ده. وایم ته جی. صحیح ده. تاسو اور ریډیو مفتی صاحب ته دې جواب درکې. ګورو چې بل څوک پلاین دي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سالار صاحب ته ته مفتی صاحب ته سلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. څوک نوم یادو خی جی؟ عبدالکریم خبر کوم. ور پام پو خنا مفتی صاحب نن دا سوال چې تاسو جمعې په ورځ کله بیان کیږي؟ کنه جی بیان کیږي او څوک راشي بار لکه مونږ نفل کوي نو شیدا کیږي او کنه کیږي؟ جمعې په ورځ چې بیان کیږي او نفل کوي نو شیدا کیږي او کنه کیږي بار؟ یعنی کله چې بیان روان وي په هغه ټیم کې بیان روان او دا راشي بار نفل کوي لکه نو صحیح دی. شیدا کیږي او کنه کیږي؟ وایم. صحیح مننه عزتمن شي. السلام علیکم. بلګورو. السلام علیکم. هلو. السلام علیکم. زما آواز درځي؟ د دې سره زمونږ رابطه نه ټکیږي. بلګورو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مشر ورور جان او دغه د ریډیو आवाज ور سره سلو کوي. صاحب ډیر مننه. خوشاله بوي. تاسو سلام مو کی څه ځوان تاسو سلام. وعلیکم السلام. ستړي مشر کوم خوشوره ته وای را سره قاعده په دې لمن صدقه ده پنځوره راشه ده په دې دوای قاعده او دوای اکاش د کډیر خلکو باز خلکو چې په دې په ویلو کې لکه دغه دی دا وغه یو باز خلکو چې مې وي مفتي څنګه چې دې را ته دغه او کې دا څنګه دی دا دوای قاده او دوای اکاش او څوک خبرې کوي د کوم زینه؟ عبدالخالق د چارمنګ. عبدالخالق ورور د چارمنګ. وایم د تجی وای د تاسو ریډیو اوري.
دی عمر زاده صاحب تاسو پر چې سبا ورځ د پاره کم وظایف دي صحیح کوم چې یومیا عام وظایف دي د سبا ورځ د پاره د وظایف هم اق بنیاد دي خاص وظایف د الله د پیغمبر د نبو د پیدایش په بنیاد باندې احادیثو کې یا په کتاب کې یا په تاریخ کې داندې ذکر لہذا د یومیا چې کم معمولات د وظایف دي اما قد له مطلب د ابتدا نه صورت یاسین ویل بالکل او د اشراق په ټایم کې د اشراق اهتمام د چاش په ټایم کې د چاش اهتمام او د خپل شل مذکوره چې کوم د معمول مطابق اسکار دي دعاګانې دي هغه کول بالخصوص او د زوال نه پس څلور رکعاته سنت زائده او بیا د ماسپخین مز نه سنت موقت چې کوم څلور رکعاته دي هغه او څنګه چې بیا مازیګر نمخ کې سره وکات سنت زائده دي او بیا مازیګر مونږ دي بیا په مینس کې ذکر اسکار دي بیا د ماخام مونږ د پاره انتظار دي مطلب په جمعه کې بیا خام ماخام مونږ بیا ماخام نه پس اوابین بیا ماستون د مونږ نه سلو رکعات مخ کې سنت زائده او ماستون د مونږ نه سلو رکعات پس سنت زائده په دغه اهتمام سره د سوره واقع او د سوره تبارک الذی د ماخام او د ماستون په مینس کې اهتمام او داغه سره سره د ماستون د مونږ نه پس چې یو سړی د کې د حامیم سجده کوته یاد وي یا قران مجید کې راوړی داغه ورد او کوچاته نیت کم اس کم د اخیر له صورتونو خارچا ته یاد دي داغه ورد سره سره و د کېدل په درود پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د ورځې په ابتدا کې هم چې سړی را پاسیږي او د ورځې په انتها کې هم چې سړی و د کېږي د الله پیغمبر کم اس کم لس لزله درود شریف حدیث کې راځي چې ډېر زیات فضایل دي بلکې پیغمبر اسلام فرمای څوک چې ما باندې د ورځې په ابتدا او په انتها کې یعنی په شروع کې او په اخره کې درود شریف لزل وای نو زما سفارش د قیامت پر ورځ باندې زما شفاعت دغه لپاره واجب کیږي دا هغه معمولات دی یومیا مطلب چې دا عام دي تر سبا ورځ سره خارف نه دي هم دغه معمولات دي که یو کس دی چې هغه په عام ژوند کې دا معمولات نه کوي جی جی او سبا بار ربیع الاول دی او د درود اهتمام زیات کوي جی نو د ربیع الاول نه دی پکې نه کوي اهتمام دی وکي اس مسله نشته لکه نیت دی پکې نیت در ربیع الاول دی پکې نه کوي چې مطلب په دې ورځ خاص دی که یو سړی دا نیت وکي چې یار چونکه نن هغه ورځ دا چې محسن انسانیت دنیا ته راغلی او رحمت للعالمین راغلی ک رحمت للعالمین د اغوی په هغه بویس کې دو سره نن شکر دې زه په یو مسلمان کورنۍ کې ما د مسلمانانو په هغه ټولګي کې یم نو لازم به نه غنی جی لازم به نه غنی او نور کوي نو به تر دا د درود شریف زیات وای جی صحیح او لازم به نه غنی او لازم نه د دې ورځې لپاره مخصوص نه دی خو بیا هم کوي نو درود شریف حاجی محمد زمان سه وای چې په سجده کې یو کس دوه خپې شاده شوتای صحیح علما ذکر کړی کده یو رکن برابر د یو ځل سبحان الله یا د مفتابق المطابق درې ځل سبحان الله سبحان الله سبحان الله په دومره اندازه کې یو سړی دوه خپې په سجده کې ژوند کړی وي مزمات دی جی سجده په وو اندامونو باندې په حدیث کې ذکر دی دوه خپې دوه پنڈای دوه لاسونه او مخ دا مخ کې پوز او تندې دوانه دی جی دا وو اندامونو دی که په دې وو اندامونو کې دا دوه اندامونو مطلب خپې چوتې کړلې شي او د یو رکن برابر چوتې پاتې شونه سجده محقق نشو او سجده په مونږ کې فرض ده فرض ده چې هغه مطلب وجود ترانه نه لیازه فرض پاتې شو سړی مونږ لیکي او مفتی صاحب کدا د یو سړی په هیر سره دا وشي چې دغه طرف ته سوچ نه نو بیا که چې یو اندام مطابق په هیر سره فرض پاتې شي مونږ فاسد کیږي نو چې دغه ته فکر بیا نه لکه سړی دوله ته دا احساس نه شوی چې زما خپې وچې په هیر سره یو سړی په مونږ کې د بیت الله نه خپل مخ ټول واړی جی ټول سینم واړی یا په هیر سره یو سړی په موس کې خبره شروع کی چا سره یا په هیر سره یو سړی چې دسه به د موس د کیفیت په ځای باندې یو ماشوم په سیمنډه کې ټاق ولا ورکی ځکه ماشوم کله ناکره ورانه کوي اکثر د زنانه خو په موس ته خیال نه خیال مکلی نو دیو په کې غغم کوي او د زنانه خواته چې ماشومان ورانه کوي کنه نو په دې مانزه کې په لاس ور وغځي او د شي ومس کوم عمل کثیر سره وینم موس مطلب فاسد دی کده د موس ته خیال کنه موس فاسد دی جی مطلب میدان جی کامل قلیل سره وي موږ ته خیال لې سینې نه وغیرہ نه اړي مخ نه اړي خو ماشوم اوس کندل خو په عمل قلیل سره عمل قلیل مطلب دا چې معمولی عمل سره دی لکه دې سره یو موبایل کم یو واقعي زت زت موبایل باندې چې مرنګ راشي نو موږ علماء دا وایي چې بای تاسو به موږ کې موبایل اف کول شي په عمل قلیل کس کس قلیل سره کم عمل سره چې د مو سټرکچر او بناوټ چې کم دی چې هغه شکل او هیئت په باغ مات نشي لکه دې چې یو واقعیت زما سوچ لړې کل
کله چې حسن حسین رضی الله تعالی عنہ د رسول کریم صلی الله علیه وسلم هغه په سجده کې وو هغه رااله هغه په وګو باندې کې نسل نو د هغه سجده هغه ډېر وګد کړل نو بیا صحابه سپیکر شو هغه چې سر راوچت کو نو هغه د حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ پس لاس صحابہ کرام یو کس ور وغزاو چیر دغه کن رسول الله صلی الله علیه و آله هغه لاس په سجده کې تیر د سید ځان نه لری کړ چې پرې دا وی نو لکه دا عمل رسول کریم صلی الله علیه و آله په خپل زندگی کې بل دی دیم څول دا کړو چې په ګیره کې په مونږ کې بار بار لاس یو سړی صحیح او بالکل دا عادت چې کوم دی د مونږ د آداب نه خلاف دی علما ذکر کړی دی په مونږ کې د الله عبادت او د الله قدرتونو د الله استهزار ته توجه وړل د مونږ د وجود ذریعہ ده مونږ کې درې شیزنې سالار صاحب یو ډانچا او بناوټ ته حیات شکل دې د مونږ سي یو د الله یاد دې په مونږ کې کومه مونږ کو په ولاړې قرات کوم د الله خبرې دي ذکر دې کومه په رکوع کې هم د الله ذکر دې په سمع الله لمن حمیده کې هم د الله ذکر دې په پاتای کې هم د الله ذکر دې ان د الله ذکر دې یو د شمونز شکل لے یو د الله ذکر دے او یو استهزار دے جی توجہ د الله تا نو کیو سړے پګیره کی بار بار لاسو توجہ خرابی کی نو مطلب د مونز په غدریم بنیادی رکن کی یا د مونز په غدریم بنیادی فلسفه کی نقصان راځي په دیوجه د مونز د آداب نه خلاف دی جی. سلطان احمد سے وای چی کوم معشوم تا یو زنانه تیور کړه دے او د هغه د خور سره د زنانه د خپل بچی واده کول غواړي نشران جایز دي صرف دغه ماشوم چې د کم ته زنانه ته ور کړې بالکل د دې ماشوم د دې زنانه د ایسیو بچی سره نه د مشر سره نه کشر سره شران نکاح جایز نه ده صرف دغه ماشوم کوم ماشوم ته چې د زنانه ته ور کړې دي صرف دغه ماشوم د دې زنانه د ایس بچی سره نکاح نه کیږي ځکه چې رضای زوی شو رضای زوی شو دا غي ټول رونو زامن او لویان د رضای خويند رونو شو خو دغه ماشوم نوري خويند یا نور رونه د دې زنانه د نور لوریانو زامن سره نکاح شرن جایز دی عبد الکریم سی وای چې د جمعې پورس باندې بیان شروع دی په دې دوران کې او کس راشي نفل کوي سالار صاحب د جمعې په موس په بیان په دوران کې دوه خبر دي بیان اوریدل په دې اعتبار سره چې دا د الله د پیغمبر سنت دي د سنت اهتمام ضروری دي د الله پیغمبر د جمعې په دوران کې امت ته مسلمانانو ته صحابه رضی الله تعالی عنهم ته بیان او واعظ او نصیحت کړی دي او دویم دا چې سنت عمل لږی د سنت عمل اهتمام ضروری دي دویم دا چې یو اجتماعی اعمال دی یو انفرادی اعمال دی دا مسلمان چې ناستی یو عالم ته واز او نصیحت کوي دا یو اجتماعی عمل دی چې د الله پیغمبر نه په اجتماعیت سره روان دی او دې چې کوم نفل کوي دا انفرادی عمل دی په دې وجه باندې چې نفل نفل دی او الته سنت عمل کوي سنت ته افضلیت حاصل دی دویم دا چې دې انفرادی عمل کوي او الته اجتماعی عمل دی اجتماعیت ته افضلیت حاصل دی په دې وجه باندې د نفل په ځای باندې اغي باندې په بیان کې کیناستل او بیان اوریدل دا زیات ضروری دی جی عبد الخالص صاحب تاسو کوي چې موږ سره کتاب را سره دی پاک کې دوای قضا او د دوای کاش وغیرہ په کې دي ما ته خو دې حقیقت څه پته نشته چې دا دوا الفاظ سره وګوري جی د څنګه وی کنه ما ته دې مطلب پته نشته که دغه دوا الفاظ وګوري د اغه نه پس چې دې سه مطلب دغه باره کې د جایز ناجایز یا چې دې سه مطلب د صحیح غلط فیصله کول ممکن دي جی ها نو مفتی صاحب خبر اتره خو ډیر زیات خون کې زکه خون کې چې کله هغه خبر سړی کوي چې پاغي کې د سړی د دنیا غټم بي او د اخرت غټم بي نو ډیر زیات خون کې خو تقریبا ټایم هم زموږ سره داسې دی چې ختمېدو والا دی او د هغه ځینې چې کوم میسج هم راغی نو دا غوی وینا دا وا چې تاسو د مینوالو نه اجازه والی نو په دې زبانه به موږ د خپل درنو قدرمندو عزتمندو اوریدونکو نه اجازه تخلو په دې دعا سره دعا خوزم چې مفتی صاحب تاسو ورته ښه جامع دعا وکړي سبا بار ربیع الاول دی خیر دی دغه خو نه ګرځو هغه خو چونکې د خوشحالۍ ورځ دا ده چې رحمت للعالمین په دغه ورځ باندې دنیا ته راغلی دی او هغه پیغمبر چې په زندګدن کې هم د خپل امت خیر غوښتونکي او چغې وانه نو هغه یوازې زمنګ نه د ټول انسانیت محسن دی نو په دې مخ باندې به دعا وغواړو او د دعا نه رسته به بیا اللهم لك الحمد كما انت اهله فصلي وسلم على محمد كما انت اهله وفل بنا ما انت اهله فانك انت اهل التقوى واهل المغفره اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين اللهم نور قلوبنا بالقران وزين اخلاقنا بالقران ونجنا من النار بالقران وادخلنا في الجنه بالقران
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالديننا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا ورزقا طيبا واسعا وشفاء من كل داء. دزمك ود اسمان خالق ومالك زمن غنون مافك الله ستا در رحم ود کرم پی سری زمن په حق کې وکي د خیر او د عافیت باران په مونږ وره. الله سمر ناری ندی زنان دی الله مونږ کمزوري او خطا کاری او سیا کاری او زمن د ټولو مسلمانانو الله غنون ماف کی. الله په مونږ باندې د خیر او د عافیت پی سلی وره. په دې ملک باندې الله صحیح شرعي عملی اسلامي قانون راولي. الله امن زمن نصیب کی. الله اتفاق اتحاد مین محبت زمن د ټولو مسلمانانو نصیب کی. کینا بغض حسد نفرت نہ زمنگ معاشرہ پاک کی. اللہ د چغل خورئی نہ د غیبت نہ د دوکی نہ د دروغ نہ اللہ زمنگ جب محفوظ و ساتی. اللہ زمنگ نظر د پردی زنانو د نامحرم زنانو اللہ د عزت د قتل نہ محفوظ کی. زمنگ و گناہ د گناہوں نہ محفوظ کی. زمنگ جب محفوظ کی. زمنگ دماغ و زلو محفوظ کی. زمنگ لاس و خپا دمبل مسلمان د ضرر نہ محفوظ کی. اللہ سمر بیماران دی روحانی دی جسمانی دی تو شفا کاملہ عاجل مستمر اور نصیب کی. دسر مسلمان و دزلا حاجتون دی جائز حاجتون رٹول پورا کی. اللہ دچا اولاد نشتہ نیک و صالح اولاد تو نصیب کی. اللہ دچا اولاد شتہ نیک و صالح و تلوی کی. علماء فقہا محدثین نیک متقین بعمل مسلمانان زمن د ټول د خیر او د عافیت نصیب کی ورتا. اللہ زمن دین و دنیا اللہ په خیر سر آباد کی. ستا پر رضا سر آباد کی. اللہ د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیرت چکم منگ بیان کو اللہ منگ کمزوری ہو منگ آغا صحیح نشو بیان والے. اللہ تا صحیح بیان کرے دے تا حقیقت پتہ دا. اے اللہ در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسوہ حسنہ سنگ چتا تا خوختی تا قشان اے اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا آغا وصاف کاملہ ورکڑی بے سید دی امتیان. اے اللہ منگ مسلمانان تا نارنو زنانو تا در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق حسنہ اسوہ حسنہ نصیب کا. صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قربانیانی دا تابعین و تبع تابعین و دا امت دا اکابر و قربانیانی. اللہ ستا دا دین دا حفاظت پا بنیاد دا سربلندی پا بنیاد بانی اللہ تا مقبولی و قبولی و گرزوا. دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کبرا زمنگ و زمنگ دا نسلون پا حق قبول و منظور فرمایا. سمرا آجیانو چو دعاگانی کری دی دا قیامت دا ورزی پر جی سمرا کئی طول زمنگ و زمنگ دا نسلون پا حق قبول و منظور فرمایا. اللہ زمنگ خیر و عافیت نصیب کا. اللہم انا نسألوک من خیر ما سألک منہ نبیوک و حبیبک محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. انت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم برحمتك يا ارحم الراحمين.